وس استادان او لیکوالان کولی شي چې په هر بخش کې چې دوی راحت دي یو کورس ریکارډ کی یا مقالی ولیکي او په یولرنا کې اپلوډ کی. چې کله تاسو مقالی او کورسونه په یولرنا کې تایید شول، هغه زمونږ ټولو کسان ته ښکاره کیږي څوک چې یولرنا پلیټ فارم کې شمولیت لري. او چې هر یو کس ساده کورس یا لیکنه ولیدله او ویلوستله، نو په هماغه بنیاد باندې څومره وخت هغوی ستا په کورس کې مصرف کړی دی، تاسو ته هر میاشت انکم درکول کیږي. دا مهمه نه ده په کوم بخش کې چې ته پوهیږي، دا مهم دی. یعنی دا بخشونه ته موږ هم نه انتخابوو، دا بخشونه ته انتخاب یې که ته په ساینس کې ښه یې، که په اسلامیاتو کې ښه یې، که په ویډیو ډیزاین کې ښه یې، که همچنان په ګرافیک ډیزاین کې، ویب ډیولپ کې، چې هر یو بخش کې ته ښه یې، په هماغه بخش کې کورس ریکارډ کړه او اپلوډ یې کړه یا لیکنې خپل هلته واچوه او انشاءالله هر میاشت انکم وګټه. زمونږ ټاپ انسټرکټرز کولی شي تر $1500 پورې آنلاین پیسې وګټي. ورونو خویندو، که ته واقعا غواړې چې زرهاو خلکو ته درس ورکې او ستا لیکنې زرهاو خلکو ته ورسیږي، نو یولرنا پلیټ فارم تا دپاره دی. پښتو، دری او په انګلیسي کې چې په هر ژبه کې ته راحتې خپل کورسونه لیکلې اپلوډ کوي، انشاءالله هر میاشت انکم وګټئ او په دې سره سره د خلکو ژوند کې مثبت بدلون راولئ. که غواړئ په دې بخش کې نور هم پوه شئ، نو حتما په دې لینک باندې کلیک کړئ تر څو پر نور معلومات لاسته راوړئ. انشاءالله موږ تاسو سره یو تر څو پورې ستا کورس په کامیابي ډول سره زمونږ پلیټ فارم کې اپلوډ شي او خلکو ته وړاندې شي.